هغه افغانان چې د کابل په سنډه کې د بیکور شو کسانو په یو کمپ کې ژوند کوي د کافي خوراکي توکو ترلاسه کولو کې لستوندو سره مخامخ دي. د دوی ستونزې په ژمي کې دوه چنده سیوا شوي هم دي. د افغانستان پلازمینې ته څېرمه د بطخ کمپ کې شاوخوا اتیا کورنۍ میشتې دي. په دوی کې زیات شمیر د هغه افغانانو دی چې له پاکستانه راستانه شوي دي. پاکستان تیر 2023 کال نومبر میاشت راهیسې اسناد نه لرونکي بهرنیانو د ایستلو عمل پیل کړی و چې زیات شمیر یې د افغانان وو. له ارقامو سره سم څلور لکه نه زیات افغانان خپل هیواد ته ستانه کړل شوي دي، خو خپل هیواد ته راستنېدو باوجود دوی له ستونزو سره مخامخ دي. دارم بیکار دی او کور کې څه نه لرو او سی بیکار غزو سوزو ماسپین راځو او کیم کې اوسیږو او څه نه لرو او موږ سره کومک نشو. په 1970 لسیزه کې په میلیونو افغانانو د شوروي اتحاد د اشغال پر مهال پاکستان ته کډه شوي ول، خو په 2021 کال کې طالبانو بیا واکمنېدو وروسته ډېری افغانانو بیا کډې کولو ته مجبوره شول. موږ بېکاره یو، وسه نه لرو، سبېزو وبوجې کاغذ نه راوړو ماسپینه پورې، پلار مړ دی، بې وسه یو. په افغانستان کې مرستندو ادارو د طالبانو له واکمنېدو وروسته افغانانو ته د خوراکي توکو، خوونی او روزنی او روغتیا ساتنی مرستې برابرې کړې دي. حالات ډیر خراب دي. دوی له ګڼو ستونزو لکه سړې هوا، د تودوخې موادو، کمبلو او د خوراکي توکو د نو خوندیتوب په څېر نورو ستونزو سره مخ دي. د طالبان حکومت د تیر دسمبر په میاشت کې د یو فرمان له مخې ښځې په ملي او نړیوالو نادولتي ډلو کې له کار څخه منع کړې وې، او همدغه وجه ده چې د دغه ادارو لخوا د ویشلو عمل سختي اغیزمنې شوي دي.